دایو خور ته پوس کړی دی وی ما شوم چې سو کالو ته ورسینو زنانه به تی پرده کوي. ما شوم چې سو کالو ته ورسینو زنانه به تی پرده کوي. الجواب په سورۃ النور کې الله سبحانه وتعالى هغه خلق ذکر کړی دی چې د هغوی په مخ کې زنانه خپل زینت راښکاره کولی شي، د هغوی په مخ کې لاس راښکاره کولی شي، خپې مخ شو، مرۍ شو، د سر ویښته شو. نو هغه خلکو کې الله سبحانه وتعالى دام ذکر کړی دی او الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء، او هغه ماشومانان لم يظهروا على عورات النساء چې هغوی لا په دې خبرو د زنانه په عورت باندې او په زینت او په دې کیسو لا نه دي پوه. نو دغه زنانه نه که د دغه ماشوم نه که زنانه پرده نه کوي نو دې کې څه حرج نشته. کله چې یو ماشوم د زنانه زینت وپېژندو، عورت یې وپېژندو، او دې زنانه ته کته شروع کړو او د زنانو په باره کې خبرې ډېرې شروع کړې، نو بیا د دې سي ماشوم نه به زنانه بیا پرده کوي. موږ دې سي نه شوري چې دا پلانې کال دی، لکه لسو کالو ته ماشوم ور یا یولسو ته یا دولسو ته ورسېده. وجره چې دا ماشوم ماشوم کې فرق وي، ماشوم ماشوم کې فرق وي، بل په ماحول کې فرق وي. اوس کم ماشوم چې د دې سي مشرانو سره کینی چې هغوی د بې حیایۍ خبرې عامې کوي، کنزلې هغوی عامې کوي، فحش خبرې هغوی عامې کوي، نو دی دا ماشوم په نسبت د نورو ماشومانو زر په دې قصو پوهېږي. یا هغه ماشوم چې کور کې ورته مور پلار ډیش لګولی او پکې د انډیا فلمونه او د پښتو او د انګریزانو او ډرامې او فلمونه ګوري او د محبت قصې او جنۍ وتښتېده او هلک لاړ او یو بل سره میلاو شو په یو بل مینو، نو دا هلک په نسبت د نورو هلکانو په دې قصو زر پوهېږي. نو ځکه موږ یو خاص کال نشو ویلی چې وایي دا کال چې دې کال ته ورسي یا دې عمر ته ورسي، خو یو څو خبرو ته کته غواړي. بس یو ده چې کم ماشوم د زنانه صفات بیانول کنه صفات، نو پوه شي چې دې په دې پوه شوی دی چې وایي دا زنانه ده، د دې دا قصې دي او دا صفات دي. نو دیسې ماشوم نه بیا زنانه چې پرده کوي، دا د دې زنانه نه بیا د دې ماشوم نه زنانه له بیا په کاري چې پرده کوي. ښه، دغه شان چې کله ماشوم دا قصې شروع کړي، ماشوم ورته موږ په دې وایو چې د بلوغ نه لاندې دی، چې کله یو هلک دا قصې شروع کړي چې دا زنانه ښکلې وه او دا ښکلې نه وه، او هغه مزیدار نه ښکارېده او هغه مزیدار ښکارېده، او هغې کپړې ډېرې مزیدارې اچولې وې پروګرام کې او هغې کپړې مزیدارې نه وې اچولې، نو دا ماشوم اوس پوه شوی دی. دغه شان چې کله یو هلک کور ته ورننوځي د زنانو په منځ کې کښېنه او دې زنانو ته ډېر ګوري، لکه یوې ته په غور سره ګوري، بل ته په غور سره ګوري، او ناستې پاستې ته یې ګوري او هره خبره نوټ کوي، نو دا ماشوم بیا زنانه و منځ کې پرېښودنې دي په کار. ځکه چې هغه ماشوم چې هغه د زنانه په صفاتو او د هغوی د جسم په دې خبرو په دې نه پوهي، هغه زنانه ته نه ګوري، هغه ته دا ټول یو شیني. که زنانه تنګي جامې اچي او که لنډې اچي او که غټې اچي او که ښایسته یي او که بدرنګ یو کار څنګه یې، دا اوس ریس کار نه یي، نو دیسې ماشوم خیر دی. زمونږ په دې پښتنو کې دا ډېره یعنی غلطه طریقه ده. لوی ماشوم به یو ښه په هر څه به پوهېږي، دغه به ورسره یې فیسبوک به چلوي او ټیک ټاک به چلوي او په سندرو به پوهېږي، په ډرامو پوهېږي، به د زنانو په منځ کې نه شي سي چې لږ دې وي لا بالغ شوی نه دی. یو دا خبره د یو هلک په باره کې چې دې لا بالغ شوی نه دی، د څه نه دا ته پته لګي چې دې بالغ شوی لا نه دی. یو خو دا خبره ده
دویمه دا خبره کول چې دی لا بالغ شوی نه دی. الله خو دلته دا نه دی ویلي چې د بلوغ نه مخکې هر قسمه ماشوم، نه نه، هغه ماشوم چې د زنانه په عورت او په زینت نه پوهېږي، مطلب دا دی که د بلوغ نه مخکې په دې قصو پوه شو نو هم به نه پرېږدي زنانه و منځ ته. چې په ټیک ټاک باندې پوهېږي او په فیسبوک باندې پوهېږي او په ډرامو پوهېږي او په سندرو پوهېږي، ستاسو څه خیال لدی سالک په باره کې؟ د نه پوهېږي په دې قصو باندې چې دا زنانه ښکلې ده او دا بدرنګه ده او دا نه شي کېدی چې دی بیا بهر ته وځي او د دې زنانو اوصاف بیان کړي؟ کېدی شي که نه شي کېدی؟ بالکل کېدی شي. روزي بهر ته، پلار ته قصه شروع کړي، تره ته شروع کړي، ملګرو ته شروع کړي. مونږ هلته تلي وو، هلته یوه ښځه راغله او هغه دیسې وه، هغې دیسې جامې اچولې وه او دیسې ښکارېده او سمه ښکلې وه او هغه بله بدرنګه وه. ده زمونږ پښتنو په معاشره کې ګورې دا کار شتي، د دې نه به یعنی انکار اسې ځان په زوره جاهله کولي چې یعنې زه نه یم خبره دی نه. په دې کلیو کې دا ډز او ډوز په دروازه باندې جوړې او دا هلکان به دننه ځي او بار ته جي دی له بالغ شوی نه دی دسې که نه. دا خو ماشوم دی او دا خیر دی او دا خیر، بلکې دغه دا پرېږده بالغ سړی دننه ځي راځي. دا زه چې دا کمې خبرې کوم دا حقایق دي. ګورې بالغ سړی د کاکا زوی، د ماما زوی، رور دننه د زنانو په منځ کې ناسي، او د تره زوی او د ماما زوی او ولې دا نه راځي دننه کور ته؟ د هغونه شری پر دننه کې نو دغه پرېږده چې لا بالغ شوی نه دی، هغه ته به څوک څه ووایي. بل مشکل دا دی که چاته دې نصیحت وکړو څه دې ورته ووایو، ځان له دې بله مسله وکته. خدا زما زوی تا ته خراب ښکارېدو، لکه د خراب او د روغ خبرې نه دي، دا خبرې د شریعت دي. ښه زما ښځه و تا ته خراب ښکاري او زما لور تا ته ښه نه ښکارېده او زما زوی تا ته، دا دې خبرې نه دي، دا د الله امر دی. نو دا غلطي موږ په ډېرو د فیملیانو په دې غم خادو کې لیدلې ده او د دې عوایلو په غم خادو کې. لوی سړی به یو دننه به ځي راځي، نو ته پلار څه وي، نو ته مور څه وي. او غلطي د هغه زنانو هم ده. زه دا وایم چې کومه زنانه دیندارې که نه، نو هغې له پکار ده چې هغه په یو مجلس کې داسې هلک ویني چې هغه په دې قصو باندې پوه وي او ښه غټ پټ وي. پکار ده چې ته ووایي چې بار ته وځه، ته څه کېدل ته چې راغلی؟ که مور پلار یې خفه کېږي زر پیرې دې خفه شي، که تره خفه کېږي زر پیرې دې خفه شي، که هر څوک خفه کېږي خفه دې شي. د ټول نه مخکې شریعت دی. او داسې ډېر شوي دي، داسې ډېر شوي دي چې دا لکان کور ته دننه وزیر نه وزي په دې دغه باندې چې دا له بالغ شوی نه دی او ماشوم دی، او دې د دې کور چې دننه څه دي هغه بهر بیانوي. د دې زنانو اوصاف، د دوی د کپړو قیسې، د دوی د شکل قیسې، د دوی خنداګانې، د دوی جړاګانې، د هر څه بهر بیانوي. شریعت خو هغه شامل دین دی هرې مسلې ته چې زمونږ الله سبحانه وتعالی زمونږ د عزتونو سم حفاظت کړی دی، او د عزت د حفاظت لپاره، زمونږ د زنانو د حفاظت لپاره، زمونږ د خویندو، د میندو، د لوڼو د حفاظت لپاره دا مسلې بیان کړي د پړدې ده. چاته زنانه هغه ځایونه ښکاره کولی شي چې کوم یعنی عموما ښکاره کېږي، چاته یې نشي ښکاره کولی، چاته مخ لاس پې سر ښکاره کولی شي، چاته نشي ښکاره کولی. ټولې مسلې هم د دې دپاره زما او ستا د عزت دپاره بیان شوي دي. نو دې خور ښکلی سوال کړی دی چې د ماشوم څومره عمر چې زنانه تې ځان ساتي او پرده کوي، یا د ماشوم زنانو ته منځ ته یعنی منع کړی شي چې دننه به نه شي. او بدلته دا یو فایده ټولو ته ذکر کوم، دا موبایل، دا نیټ، دا فیسبوکونه، دا ټویټرې، دا ټیک ټاک، او دا ډیشونه، او دا ټی ویګان، دا چې دې په کور کې لګولې وړو استعمالول، نو ډېر زیرې د تباهي لارې ته ورباسي. دا پرېږده چې دی په دې پوه شي چې بای جنۍ دې ته وایي او هلک دې ته وایي. دا قصې پورې په دې خو پخا پوه شي چې جنۍ دا ده او هلک دا دی. نه نه، ډېر مخکې لاړ شي. او څو کاله مخکې کراچۍ کې هغه واقعه راغلې وه، سکول کې دننه هلک او جنۍ په یو بل مینو ماشومانان،
او دا د اختلاط نقصان دی کنه، مونږ چې لا چیږي وو چې اختلاط نقصان دی، اختلاط نقصان دی، اختلاط الله منه کړی، د الله پیغمبر منه کړی. نو هلکان او جنکۍ یو ځای، اوس دا هغه هلکان او جنکۍ دي چې لا واړه دي، نو دا هلک په دې جنۍ باندې مین دی، بریت او ګیر هم لا نه راغلي، جنۍ د دنه بیا کشره د ماشومه ده، او دا په یو بل مین شوي دي. هلک تللی دی خپل پلار ته یې ویلي دي چې زما دا جنۍ خوښه ده. هغه ورته ویل ته څه کیسې کې، ستا د دې قیسو عمر دی، ځان راباندې وژي نو داسې غوسې شوی دی. ورته هغه بیا هغه جنۍ ته ویلي چې زموږ دا رشته خو نه کیږي، بس ده د کور نه تماچه وړې ده، هلک کور نه تماچه وړې ده، او ویلې هغه جنۍ ویشتې او بیا یې ځان ویشتې. ستاسو څه خیال دی چې یعنې دا هر څه داسې اسې وشو که نه؟ څه وجه به وي؟ دوی په کور کې به ډیش نه وي، دوی به ډرامې نه کتلي، دوی به فلمونه نه کتلي، دوی به ټیک ټاک او فیسبوک یې نه کتلي، دوی به یوټیوب نه کتلی، دوی به دا قیسې نه کې د کم ځینه د دې هلک په ذهن کول دا قیصه راغله چې دا جنۍ ده دې سره مینه کوه. بیا جنۍ په دې قیسو څنګه پوه شوه؟ بیا دا دغه دوی د کم ځینه پارټ د دوی د کم ځینه زده کړو چې کله داسې رشته نه کېږي نو راشه خودکشي وکړه ځان مړ کړه، دا قیسې د کم ځینه زده کړه تماچه روالو په سر یې کېد او ځان وده کم دا ټول د دې فلمونو ډرامو فیسبوک ټیک ټاک او د دې قیسې دي. اوس ټولو ته د دې ځینه دا نصیحت او پیغام رونو ته خویندو مشرانو کشرانو ته چې ګورې که دا غواړی چې ستاسو بچي د تباهۍ نه بچ شي او ستاسو عزتونه وساتلی شي نو په خپلو بچو باندې نظر ساتئ، په خپلو بچو باندې نظر ساتئ او د هغوی ډېر خیال کوئ. دا نه چې ته اکثر مور پلار نن سبا څه کوي، موبایل ولا ورکي ځان تې دمه کي، ځان له کمره کې کېنې ګورئ، زه ځان له کمره کې کېنې ګورې، داسې خبره شوه کمره کې کېنې ګورې. ها اوس لا داسې ماشوم دی چې عمر یې کم دی او لا دغه قیسو ته نه رسه، هله جدا خبره چې زه دی پکې ګیم کوي یا کارټون ګوري. ده یو ماشوم اوس هوښیار شوی دی، پوهېږي چې دا ښځه ده او دا سړی ده او دا انګرېزان ګورې ستاسو خیرخوا نه دي. ورب الکعبه داسې داسې کارټونان دي ماشومانو له راویستي دي، د ماشومانو له چې په هغې کې دننه ورته هم د مینې محبت او دا قیسې کړي دي. ماشوم ته یې دغه عمر نه ښیي. نو ستاسو څه خیال دی چې انګرېزان او دا خلک دا غیر مسلمه زموږ خیرخوا دي؟ دا ګیمونه رواله ده، دا ګیمونه چې رواله کوي، دا پلی سټېشن او ایکس بوکس او یو شی او بل شی رواله ده. په دې کې په دې ګیمونو کې د جنکو چې کوم تصویران راځي هغې ته سړی کتی نه شي، هغې په څه طریقه باندې هغوی له تصویر ورکړی، جامې ورته داسې اچولي لغړه توغړه به، د دې عمر نه یې دل عادت کوي په دې قیسو باندې، او دې ته ډېر خوشحالېږي هغوی، او دې ته ترقي وایي. ترقي هغوی څه ته وایي؟ چې خور او ورور یو بل نه پېژني، دې ته هغوی ترقي وایي. ترقي هغوی دې ته وایي چې د سخر او د انګور رشته ختمه شي. ترقي هغوی دې ته وایي چې ښځې دې مرضي له چې هر چا سره یاري کوي او د هلک مرضي له چې هر چا سره یارانه کوي، دې ته هغوی ترقي وایي. دې ترقي نه دې الله مونږ ساتي. نو الله دې زموږ د عزتونو حفاظت وکړي. زه خو والله کله نا کله په دې زمانه کې سوچ وکم نو ډېر وېرېږم، او سوچ وکم چې الله ډېره لویه ذمهوري د هر چا په اوږو باندې ښودي، ځکه چې دا بچي په نن سبا زمانه کې کنټرولول او د دوی حفاظت کول ډېر ګران کار دی، مګر دا چې الله یې چاته آسان کړي، ځکه چې فساد او شر هر ګوټ د دنیا ته رسېدلی. نیټ ګوره، زموږ په دې ملک کې داسې علاقې شته چې بجلی پکې بجلی نشته خو نیټ پکې 4G چلیږي. ولې د نیټ ته ډېر ضرورت ته کېدې بجلی ته نه ضرورت، بجلی ته ډېر دی نو نیټ ولې شته او بجلی نشته؟ ځکه چې په دې نیټ کې فساد ډېر دی، ایمان ورسره خرابېږي، نو دا قسمه شینه درته درمخ کې کوي. نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي، او الله دې زموږ د ایمانونو او زموږ د عزتونو د الله حفاظت وکړي.